وزارت ترانسپورټ وانه وردی از افضایش پروازهای بین المللی از حریم هوایی کشور خبر میدات بگوته مسلون وزیرات شماره این, شمار این پروازها اوکتون به بیش از 150 پرواز در یک روز میرسد که نسبت به 6 ماه گذشته افضایش چشمگیری پیدا کرده است وس الحمدلله دی سلوت خزیاتی و بوریالو تنی په هرچ لرساتونو کلر نو دا خلاص تر وڑنه ده الی تداد چ زمو خدمتونه د نړیوالو معیارونو ستاندارد مطابق وړاندې کیږي مګ په هوایی برخه کې درې لوی لوی قراردادونه تړونې لسی کړې دي د متحده عرب اماراتو یو کمپنۍ د ګاټپنوم دغه سره قراردادونه لسی شې ودي چې دغو په ترڅ کې د ځمکني خدماتو د هوایی خدماتو همدارنګه د هوایی چلن امنیت برخه د درې قراردادونه لسی شې دي نو خدماتونه د نړیوالو قوانینو مطابق وړاندې کیږي او زیاتواله غوفتای سخنگوی این وزارت قبل از حکومت امارت اسلامی فضا افغانستان اساس قوای ناتو نظامی اعلان شده بود اما با حکومت دوباره امارت اسلامی حریم هوایی کشور به حالت عادی برگشته است د افغانستان دفاع ځخه هر وګړي لوتنه تر سرکېږي و سو امریکای ډالر افغانستان ته حق لو برتحویلوي چې د ورځې سل لوتني اوس عندي حروتل وساتونه کې هم دا رنګ غالوته نه چې افغانستان کې د نننه ناستالوته کې یو مختلف تیبیا زکه چې تعداد د مسافراتو په کتو د لوته کې ورواله او کوم نیواله ته په کتو او څومره ورځ دلته پاتکیږي ده کوم خدماتو د دوی توراندې کې د غو مقابل کې ټاکسونه تحویلوي چې غار اره لوته کې تخوینه پیندو زر نه تر وزور امریکا یو ډالر پوری دي په ګفته یي مسلون وزلته ترانسپورت و هانوردی تمام خطوت هوائي برايي هوبري ټيراف خارجي از فضا افغانستان فعال بوده و تمام خدمات هوائي از سوی خود افغان ها انجام می شود.